أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من مثله دلي تركيبي حيثيت ذكر في بربي فتك دو احتمال يو احتمال داري شيء من مثله جاري مجرور وطالب فأتو سرا فأتو بسورة انسا نسي لدى تابل داروست ذكر في بیم احتمال داده چه بمثلی دا جاری مدرو پیش بعد متعلق سرا صفت شید صورتین دفع فاتو بی صورت من مثلی اوز دا چه دا تا صفت که دا صورت دفع نفده من کی سکم ده دری احتمال ازی کرتی دفع دا تبعیز یم بریشی دا تبعیز یم بریشی دا زائد اپریشن او زمیر پا کی چکم دیتا راجی دے نزلنا در احتمال صدورم احتمال بتا ذکر کئی جدا بین ابتدائیہ کا او زمیر پا کی عابد تا راجی کا لہذا حاصل دا مضمون دا چی دلتا پینز احتمال بیانی یہ صورت ہو جمیل مثلی ہی جاری مجرور دا صفت شی دا صورتین دا پا انکر چې د صورت د لپاره دا صفت شو نو دې ویل کې درې احتمال دي یو چې کوم دی من تبعیزی وی من تبعیلی وی من زائد وی او هی زمې ته راځي د نظر نه تا درې احتمال څلورم احتمال پکې دا وایي چې هی زمې ته راځي که په پیغمبر ته عبد تا او دا من ته ابتدائیه څلور احتمال دا شو او پیزن احتمال داره چه می نسبی هی دا صفت دا صورت دا پارمو یا دا سیلہ دا پاتو دا پارمو ہے دا پیزن احتمالات میں آئی فرمیدہ چه صفت دا صورتین دا صفت دا صورت دا پارمو اے بی صورتین کائلتین فدسی صورت سر چاگا کائل بی مسبی هی دا مثل دا نظرنا دسی صورت روڑی چاگا دا نظرنا پشان تا پسیح بلی ہوئی وزبیرو لی ما نظرنا نظرنا تا پکراجیر او پا دی صورت کو امیل لتبعیز او لتبعیل من تبعیزی شفاعتو بی صورت انتا سراتو که پیو صورت سرا حسی صورت کائنت بی مثلی هنم بعض نزلنا پشانت بی دم بعض نزلنا یا تبعید نفاری نفاعتو بی صورت انتا صورت کائنت من مثلی چاگا مثل بی من چکا دی میان دفار چی مثل دا دی نزلنا بی و زائدتون دری احتمال داری چی دا پکی زائد میری شی عند الاخفش دری احتمال دی چکا دی پلی من کی ای بی صورت مماثلت جل قرآن دس صورت چاگا مواسی بی دا قرآن صورت بلاغت و حسن نظمی پا بلاغت کو پخیستا نظم کی صدورم احتمال دا چی اول عقلنا دا زمین مثلی ہی کی دا عبد تراجی دے فاکو بی صورت تا سراؤڑی چکم دیو صورتو آسی صورتو کائنت چی دا صورت کائن بی من مثلی ہی دا مثل دلی عبد سن چی دا ما بند امی دے دسی امی کس دینا چی زیو صورت دی جوڑ کی سنگ چی دا یو امی پی غمبر دے درس یو امی کس دیران شیو صورت دیجور کی نو اولی عبدنا و بدر ابتدا ای بی صورت کائنت درس یو صورت جاها کائنی ممن دا اغا چان هو على حالی ای جاها پا حال دا پیغمبر من کونی بشارن و بدیان درس انسان چی دا پیغمبر دی سلام پا حال بی جاها بشارن بی و مین بی لن یقرا ان کتوبا کتابو دا نیوستی و یتعلق العلوم و علوم نی حاصل کری درس ای کس دیران شیو صورت دی برابر دا صدور احتمال اکارا کیوں چلا صفت صورت دفرش پینزم احتمال او صلت الباتو یا بی مثلی ہی دارا باتو دفار صلت دا و زمین در عبد او زمین فج عبد ترا چیر زمانہ دا شو چلتا سو دا قرآن چکے دا مثل روڑی چاگا می مثلی ہی دا سی بندلی چکم دا روڑی چاگا مثل دا پیغمبر وی باتو دا سی کس راولی چاگر دی پی شان دا پی غبر بی بشر او امی اگر صورت برابر کی دا پینز احتمال تا تا بیان کرو و مختصر تکی پکی دو شاقہ بانی ہوا یو شاق دو چی پسو کی تا زمین نزلنا تراجی وی او پلی سو کی لی زمین عبد تراجی وی دو شاق ہو پلی زمین کی اس دیا فرمائی دا دو شاقہ بکی دی خو زمین نزلنا تراجی وی الگور دی
او دا زمير چې کوم د عبادت راجي به صرف یو احتمال دی احتمال پکې دی چې عبادت راجي کې نو احتمال دی او نو راجي دا چې زمير پکې نزل نه راجي دی اخر د پاره چې کوم سوچ جوه به لري ورد الى المنزلين زمير منزل تر راجي کول او ته هو نغور دی یو چې انه المطابق به قولی دلته چې زمير ته نزل نه راجي کې دا به مطابق شي دی قول د الله سره چې فاتو دی صورت می مثلی دا چې په بل ځای کې ذکر دی سورت یونس کی جفات و بیسورت تیر ایدیس لیهی ای زمین دار آجی دینا زلنا تا ذکر آتا دا عبد سر ذکر نشتا تو چی آگا زی کی زمین راجی دینا زلنا تا دل تیم نزلنا تا راجی کا دا پارا دی چطور آیتو نا پا یو منوان سر شی دارنگی بی سائر آیات تحدا دا مطابق شی تمام آیتو نا دا چیلنج سر نور آیتو نا که چکم چیلنج ور کرن شوی دینا آگا پا قرآن سر ور کرن شوی دینا نزلنا تا بکی زمین راجی دینا دلتیم نزلنا تا راجی کا یا وجہ ولی اندل کلام پیهی دیم وجہ دادا چی زمین راجی شی نزلنا تا نو دا چیلن شو پا قرآن باتی زی تاسو دا قرآن مقابلہ ہو کشی دا چیلن دا منزل کی او که زمین پا کعبت راجی کنی بیخو مانا دا شو چی تاسو دا سی انسان راولی چا غلی پیغمبر پشانتا آدیوی اغلی اصولت جوڑ کی سا بیا منزل علیه شو کلام په منزل کې دی منزل علیه کې نه دی چې منزل کې کلام دی منزل علیه کې نه دی عبادت د دې راځي کا ولې ان کلام فيه کلام په منزل کې دی لکه منزل علیه کلام منزل علیه کې نه دی تب حق او اقدر چې الله ينفق عن جدا کلام جدا نشي د منزل نه ولې يتسق الترتيب د فار دې چې برابر شي ترتیب او نظم او نظم نو دې شي دی ولې ان مخاطب د جمع الغفير درې مواجه حاصل دار چې کزمی ته نظر نه تراجی کړو سمانه کړ الله پر نی پاو دی می صورت دې دې سي هیڅ تاسو وړاندې اچم شي اپ شریک باندې چې کوم دې د نظر نه مقابله او یو صورت جوړ کړو دا چې له وړاندې خپل کوته تمام چې کنده بشرات کې شرع نه جمع شي او په شریک د قران په مقابله کې یو صورت جوړ کړو چې له تا کړو ټول او کدا دې زمین تراجی کې هغه تربیه سمانه ده تاسو یو کسره ولی جاګه دې پیغمبر پر شرع ابي بي ابي دې سوره جوړ کې دا چیلنج صرف یو کس ابي ته شو نو چیلنج چې کوم دې وړو تور کول غوړې دي کنه یو تور کول دا یو کس پاسي کې دا تولانه پتو دي تا پاسي کې سورا سب کبډي کول شي او که سواد بولا را پاسي کې چې کوم دې کچ طالب کې راکا کبډي راس کول شي څه دې ښه دا چې وړو ته پتو وي نو دا چې کوم دې اوچا خبردار چې یو کس پکې تسي کې تو دری موجه ذکر کئی چوری آن المخاطبتا خطاب چکر دی الجمع الغفیر دلوی جماعت سر بی آیاتو دی مثل ما آتا بیهی چا غیرون مثل دا آغا چی پیغمبر روڑ واحد من ابنائی یو کس دا آغای دا زعممنا ابنائی جلدتی هم دا آغای دا جیلسنا ابلغو دی غنڈ تا چیلنج ورکول دا ابلغ دی پی تحتا پا چیلنج تی من ایو قاد چوی ریشی لهم دیتا لی آتیا را دیوڑی بینحوی ما پا مثل دا آغا بانی آتا بیهی چا غر اتکلی هادا دیو کس آخر بل دیروڑی مثلو ہو بل کس دے پشانتا غر دیروڑی دا یو تا چیلنج دے ولی انہو معجزون سلورا معجزی کر کئی زمین نزلنا تا غرد وجہ دارا کر زمین چکم دے نزلنا تا راجیشی دا اعجاز دا قرآن دے بذات خود تو انہو تیلان کی زی تاسو قرآن کے شکوی دا قرآن مثل جوڑ کئی بطلگی دا قرآن پخبل معجز دے دا بسیم بینی غرد نو دا صفت دا قرآن دے بزاق او که زمیر پا که عبد تراجیشن بیا سمانا دا تا سو دسی او کس راولی چا اغا آمی بی اغا دی بیا دا قرآن پا مقابل کی صورت دورو کی نو بیا دا اعجاز دا قرآن شو خو بزاق نشو بلکه دا اعجاز دا قرآن شو پا نسبت سر صرف اغا کس تا چا اغا آمی دے اغیر نشی جوڑا ونے او که دا سی کس تا چیلنج ور که چا اغا آمی نی بیا اغا جوڑا ونے شی خیل که دالا خبر کچاری نزلنا تا زمین راجیشی نبیا سمانا دا تاسو غوړ راځه به شو د قران په مثال باندې یو صورت جوړ کړئ نو دا چیلنج در تمام وتا دا اعجاز د قران دی بيزا چې قران مقابله هیڅ څوک نشي کولای او کدا هغه تر راځي کې بیا هم معنا دا و چې تاسو یو کس راولئ چې ابي بي هغه د قران مقابله کې دا چیلنج شو چې کوم دی تا اعجاز د قران بيزا نه شو بلکې دا اعجاز د قران شو سره په نسبت د اميانو سره چې ابي بي نه د قران نشي جوړولای شوبدار چې کې دی شي کوم سړی امی نه دی هغه به کولی شي بیا نو سلوران وجه ذکر کیږي
ولأنه ذا القرآن الكريم معجز في نفسه ذا معجز في نفسه لا بالنسبة إليه بالنسبة سرابي تقرره لقوله تعالى الله فرميدي ولورت إلى إن اجتمعت الإنس والجن كراجمش إنسانان تيريان على أن يأتوا بمثل هذا القرآن جميع رولي بمثل ذا القرآن الكريم ما لا يأتون بمثله ذي مثل نشر ولده ولأن رده إلى عبدنا بينزم وجه پینزم وجہ دا ذکر کی گئی کہ زمین عبد تراجیشی دا مہم دے دا پساد دا پارا اور دا سی زمین رہ جگور کیا گنا وہ ہم دا پساد پیدا کی غور نہیں زمین پاکی عبد تراجی کی نصہ مانا کہ یو امی کسی دا قرآن مقابلہ نہیں شکا ہو رہے وہ ہم دا پیدا کی چا امین ہے بکہ ولی شکا دا مہم دے وزر کہ عبد زمین مرہ جگا ہو ولئن رده رد زمین الى عبدنا یوہم دا وہم پیدا کی امکان صدوری ہی چکنی دا امکان دا مقابلے کی دیشی بیمان دا آغا چاہتا لن یکن علا صفت کی چاہتا صفت دا امیت سر بی ولا یلائیمو ہوں پیدا دی مانا سر چکر دے مناسب ندے دا قول دا اللہ پاکا سوا درو شہداء کم من دون اللہ دلتا فا اللہ اندر دا چیلنج ورکے ایک امید ہوں غیر امید مقابلہ نہیں شکا ورے فا انہو امرا دیکھ اللہ امر کرے دے ای استعینو دے دی امداد حاصل کی دے کلی من ینصرہم چی سو کی امداد کولی شی ویعینوہم دے مددگار گرزی کی اگر طول دی راشی راجب دی شو زی مقابلے ہو کئی نیوازی پکے چکم دے دارا چی گلے آنی مقابل دی سو کی منیشی کولے دا پینزو وجوہاتو چی زمین پکے نسل نا تراجی ویر دا غردی پا نسبت دا عابد تا دل دایت کریمہ کی ذکر چھو شہدہ دے پرمی و شہدہ جب شہیدین شہدہ دے شہید جمع هذا شهيد سمان ده معنى الحاضر ده دي چكر ده سو معنى يو معنى شهيد معنى ده حاضر يو درهم شهيد معنى ده القائم بالشهادة درهم معنى ده أبي الناصر صدر معنى ده أبي الإيمان ده شهيد صدر معنى كبليش شهداء جمع ده شهيد ده شهيد پر صدر معنى سر يو پر معنى ده حاضر سر شهيد چكم ده صدقليش حاضر اور دے مانا چھے کم دے شہید چاہتے ہوئے لیشی القائم چھے دے پر یہ مقابہ دے والعال دے اور سلورم شہید چھے کم دے لیشی بھی شہادہ گواہی تے بھی لیشی قائم بھی شہادت چھے کم گوئی کے ہو سلورم چھے کم دے الناصر درچہ چھے امداد کیوں لیشی ناغو تا شہید ہوئی اور پینزم چھے کم دے امام کب چھے مقتدہ و مشاہ دے اس پر دینور کے خدا مانا واضح دا چھے شہید پر مانا حاضر سرا یا قائم بھی شہادت سرا یا ناصر سرا و دا شهید امام تا ویل دا دیسا مناسبت دیتا شهید مانا چه کده وزیر اعظم سیر وزیر اعظم سیر سر سر مناسبت دیتا فرمی وکا انه سمی بهی دا امام مسما شو کده شهید سرا وجده لی انه یعظرون نوادیا امام حاضری گی مجالسو تا ویبرون بی محضری او پیسری گی دا آغا پا حضور کی دا کارونو دے مجالسو ترازی چه کم دے او پا آغا مغیتا پیسری گی نزک دی امام تم شهید ویلیشی او دا معنی مذکر کوری ازی ترکیب در حضوری ترکیب کی معنی دا حضور پر ترہ او پا دے کسانو کی حضور شتی اما بزاق یا پخبلا دے حاضر بھی شکل پا معنی دا ناصر سروائی دے پخبلا حاضر دے کل پا معنی قائم بی شہادت سروائی پخبلا حاضر دے او بی تصور یا چکم دے پا تصور تر حاضر بھی کم سلے دا چاہتا حبول دا گواہی کی ناغا پخبلا او جگڑا پا دا کئی دے پا جگڑا کئی دے خودے و تکوری رچی دا حاصل دے پیتے بار دا تصور دا علم سر ومن او او دا دی مرتبی نقیل ویلی شوی دے مکتوب کی سبیل اللہ کم چلا اللہ پدر کے قتل شاہ تا سبیلی شی شہیدون ولی او تا شہید ہوئی دو وجی لئے انہو حضر مکان یا جوہو دکا دے آتا حاضر چو چکم دا تما دا تما دا وچی را زا چکم دے دا کافران دا لاسا قتل شما اک کسی زو تا وش دا تما دا وچی پدے بجرد ترسی گا بورسی لأنه حزر ما كان يرجو يومنا يا دي مقتول في سبيل الله تشهيد ولي ويو أبي الملائكة تحذروا برشتيو كهزير الشيوي برشتيو كهزير الشيوي دي نسكة دي شهيد وليش ومعنى دور أدنى ذلك في صورة والله تعالى